أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم په همدې اساس باندې د مختلفو ټولنیز ولسوالۍ زګون په د نومبر په 12مه نیټه د 1993 کال کې په رسمي ډول باندې دغه کرخه لغوه اعلان کړه او دغه नम पाते दे नप की जाना दे कले पयो ना भी मास दिगर ये मास दिगर बांधे वदा دې بنسټ چې کم دی په یووالي باندې دی مونږ په دې متأكید یو چې تر څو پورې د ډیورنډ کرخه د پښتنو په منځ کې دا پرهار نه راغیږي دا پرهار نه به همشه وینه څکیږي چې څو پورې دا پرهار مونږ نه ویني زه روان شه د جمعات لاره دینی سا زه روان شه د جمعات لاره دینی سا زه خو چاته انتظار یې ستای پیڅه ما ته مه وایه چې خپل غریبی کا ما هغه چا د لاندې شي چې هغه د قانوني وحدت لپاره کار کوي هغه چې هر څوک ته مونږ د هیڅ چا مخالفت نه کوو مونږ د هر چا سره وګا وړو چې تر څو پورې کېږي هغه پورې مور سره منډي وګو بلبل راغلے گل دے مڑاوے گلستان جاڑما بلبل راغلے گل دے مڑاوے گلستان جاڑما خامی وجودا تاریخی رخی گریوان جاڑما پختنو ټولنیز ولسوالیز ګوند بنسټی خودونکې ارواښاد ډاکټر کبیر ستوري روح ته د عقیدت پیرزوینې وړاندې کوم او د ارواښاد د سوچ او د فکر له ملګرو نه نړۍ مننه کوم چې د ډیورنډ د کرښې دواړو غاړو ته خان لالا د باچا خان د عدم تشدد د نظریه پیرو د پښتون افغان قومي وحدت د سیاسي مفکوري او نظریه ستر لار خود او د پښتون قوم یو مخلص خوګمن لیډر پرلیا مراز زمون په دې ناهیلي سیمه دل تلاجمه ده ساړه دي لا شلی لگیږي هر ټولنه د خپل تکامل پوګدو کې د یو لړستون زو لانجو د زمانه د گردان د کګلیچونو او گردابونو د غیزو ښکار وی خدا حال د هر ټولنې وی په ټولنه کې چې کوم نه وختونه مال د پښتو پنوم په غورا کوي په ظلم جبر می پر هر زړه لټکو را کوي په تشدد می نن سنگار د پښتون خورانیږي زما د قوم خلک راندو کوي د پاتې وو پښتانه زما د قوم خلک راندو کوي د پاتې وو په کومه ورځ چې ملایکو نصیبونه ویشل سړی خواله دی د انسان د وینو سکلې زده دی د غربتونو د وطن خواران وژلې زده دی مونږ د ولګې تند ژوند کې هم قرار نه پرېږدي د نن وحشي مو ګریوانونو کې یو تار نه پرېږدي د اولسمې میلادي پیړۍ وتلی فرانسوي ریاضي پوه او فیلسوف رنه دکارت وایي دا چې چپن پکول ته ګوري د ظلم زور ته ګوري چپن پکول ته ګوري د ظلم زور ته ګوري
باڈی گاردان دی ور پسی غریب بچان جنگوی بازی زرکان جنگوی پس پینو گیرو جانان پلار دکهکشان لټوم پشین اسمان جانان پلار دکهکشان لټوم سجدا پزمک لګوم بر اسمان لټوم او چشی زرغون هم بویان یې نامانوس ول د دې شار خلک لږ لوڅ ول بس همدا و چې سترګي د حیرت لوی سوی غبرګي د ګلانو پر دکان چمن کے دبن والو مینا پاتے بنشی پچمن کے دبن والو مینا سوچ گل سوچ دے گل خلاص پر لو کی خود جیرند کر کے پ الوان واحد حقوقی تاریخی نظر چې د پښتون قوم د یووالي په برخه کې د دوی د مبارزې ذهني فکري خوی څو د غفلت په خوب ویده پښتانه ویښ نکړم قسم می کړې تر هغو پورې قلم نږدم او هغه جنت پکې پښتو چې نوی نه غواړم هغه جنت پکې پښتو چې نوی نه غواړم چې پښتون نوی وای چې د نفرت او د جنگونو سلسله جوړه شوه ځکه دنیا کې د پښتون نه تماشه جوړه شوه چې په یوه او په بله نامه وجنګولو زمون مرگی لہر سڑی سر فتوہ جوڑا شو پختنو ٹولنیز ولسوالیز گوننا تمشرتابنا دیر منا نکوم چی دا سی چی رامات نکلی پتری پتری دے جگا شملہ پکے پختو لوارم چی جڑا پرخ سار لاری کوی زیدہ مرگی کد زر کی پچل ول را گورے نکاب دے دے قدم خا ول نہ پوہے گی او چ دی بان پما گزار پلرو نو رکشول کلی ٹول یتیمان نو رکشول پلرو نو رکشول کلی ٹول یتیمان نو رکشول زمون قبرنا خدای ٹول شہیدان نو رکشول ستال جنت خدای نور خلق خبر دی کنا ستال د جوشن شور مشور کلی کنشتا Kirival, Piridan, Pisan, Nashwal, Zog, the Count, the Sturgotor, Kirikanashta. Chilumre, Lila Razi, Shkole, no Murde. The Dunyal and Yamatuna, Sanurde. Palumre, Adam Kim, Rabba Jul, Luh, Kimito, Fanka, the Aviar Pasima. Rabba Jul, Luh, Kimito, Fanka, the Aviar Pasima. Pakale, you were our Sriskar, what did the two Fana Sarah? پختانه ټول ورونه ورونه دیارانو تاسو ما ته دی ویلي مشرانو پښانه چې پتل نور تا تا کار د کابل توکلې پختانه زمو پټکو کې بل پوهه تا کار د کابل هغه وخت مې نوبت وی ز اوګه د مهلت نه يم د ستړي ژوند د پاره خدا سی وخت کې راشه چې ایمان می سلامت وي کمو پسرو لاسو کې ناوي کونډه کمو پسرو لاسو کې ناوي کونډه کمو بارات کمو اختر مات شوې کمو د هر گلشن ګلونه چور شول کمو د هر چمن ګلونه چور شول کله په میزان د مور خپل نه مرور کړلو بیا برا پخلا شوم خوادر اته چاونه کوم مور به می ویل چې می جنې در تلې دلې دا مور به می ویل چې می جنې در تلې دلې دا هڅه د قانون عادت واخلا
زما په خپل نظر چې زه خپله لاره ګورم زه هیڅ بله چاره نشته غیر د یووالي نه او غیر د دې نه چې موږ تاسې راویښ نه شو او دا په اودو هم نور څوک خاص تاسو ته خوښ کړو او چې راځه مخامخ کوم شرینه ما ډېر بګی واقف دي زما یقین دی چې که په اخلاص تاسو هم دې ته ملا وتړی او په دې سلیش گھنٹے کی سلور گھنٹے ہم نے یو گھنٹہ دے تا توجہ ورکوے دا زمان یقین دے چی دا وحدت چکم دے دا مخدے منتر آکھئی او دا میں یقین دا چی دا یو قومی وحدت وہ یو قومی وحدت بغ دا دید گھٹی البتہ خپل ارزو میں دادا دعا میں دو خدا نظر دے دا بکی کی خوش زما پر جوند کی اوشی وارم تے سمنا اوچ دا بے نمی جی یارے دو پوتنو خپل قومی بادت حاصل نو کتاسو ورلہ داشت